बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सुल्तानत ख़ान है, मैं स्वात से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा एक पेशेंट है जिसकी कमर में दर्द था और L4 L5 डिस्क स्लिप था। मैंने बहुत से अस्पतालों से इलाज भी करवाए हैं, तकरीबन 5-6 साल से। पेशावर में भी इलाज करवाया, इस्लामाबाद से भी करवाया। फिर यूट्यूब चैनल पे देखा कि CPT सेंटर में इस तरह का इलाज होता है बग़ैर दवाई, इंजेक्शन और ऑपरेशन का। तो हमने 3 दिन यहाँ पे गुजारे और ये सेशन मुकम्मल की और 100% तकरीबन दर्द भी कम हुआ है। मरीज़ की हालत अब बिल्कुल ठीक है। तो मैं उन बहन भाइयों से अपील करता हूँ जिसकी कमर में या घुटनों में दर्द हो वो फ़ौरन CPT से रब्ता करे और अपनी मसाइल का हल जल्द अज जल्द निकाले। इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह बेहतर करेगा। शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। زمان محمد عیاض دی، زه د سواد اوسیدونکی یم. ما ته د مهرونو د ډیر تقریبا د 1 کال نه مسله وه. په دنیا ډاکټران وګرځېدم، په دې پینډینګ کې هم په سواد کې هم، خو لکه د هغې سره زما پیسې هم ډېرې خرچ وې، خو د هغې سره زما څه ګزاره ونه شوه. بیا دا پینډۍ کې یو نوی اسپتال کولاو شوی CPT چې راولپنډي کې په دې پېښور روډ باندې لین نمبر 5 باندې. دلته امیر شهزاد ډاکټر دی، هغه بغیر دوايي نه بغیر اپریشن نه علاج کوي، خو علاج ډېر زبردست دی. او الحمدلله زما 3 ورځې علاج و، अहिले نن 3 ورځې پوره شوې. الحمدلله ښه پوره تقریبا په 100% کې زه تقریبا 90% برابر یم او زه مطمئن یم. نو که چاته پته نه وي نو د دې دلته راشئ، د امیر شهزاد ډاکټر سره د هغه علاج ډېر ښکلی هم دی او لکه ارزان هم دی. نو انشاءاللہ تاسو ته به فایده وي. شکریہ جی السلام علیکم۔ یہ میرا بھتیجا ہے، اس نے پہلے تقریباً اس کو مسئلہ جو ہے وہ پچھلے 4 سال سے تھا۔ اس نے دیسی حکیموں سے اور جو عام لوگ بیٹھتے ہیں ان سے علاج کرواتا رہا ہے۔ ابھی ہمیں کسی نے بتایا یہ CP کے متعلق، پھر ہم ادھر آئے، ادھر آ کے ابھی ہم نے کم از کم 3 دن ہم نے علاج کروایا، سیشن کروائے ہیں۔ ابھی تقریباً 100 میں سے 80% جو ہے وہ ابھی بہتر فیل کر رہے ہیں۔ اس میں نہ کوئی انجیکشن ہے نہ کوئی اس میں آپریشن ہے، یہ سمپل اور بآسانی آرام آنے والی جو طریقہ ہے وہ یہی ہے۔ نہ کسی فراڈیے کے پاس جائیں، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ایک دفعہ CP پہ آ کے ایک دفعہ چیک کر لیں، ٹھیک ہے؟ آپ آئیں، ادھر گھٹنوں کی درد، پٹھوں کا کھچاؤ، کمر درد، موڑوں کا جو ڈسک ہلتی ہے پھٹ جاتی ہے، ان سب چیزوں کا ادھر علاج ہوتا ہے۔